تبخلی ونی کیگی بے ضمیر وینو خوی بے تدبیر وینو خوی دا احساس لباس تی واچ او بے احساس وینو خوی بے لباس وینو خوی کدا وجی خبر نوی کو دا وینو خوی تا د مخ شناخ از دکړو بے شناخ وینو خوی ډیر اخلاص تی ډیر خفکی بے اخلاص وینو خوی تا دولت د غم پیدا کړو کو دولا وینو خوی تسکین دی پرې خو د مسکین شوی خندا دی پرې خو د غمگین شوی تاریخ بیا وینا شو زهر که هر څومره خوب گبین شوی که تک تور وی تب خوی که تک تور وی تب خوی ته ډیر بچ وی ته ډیر سپین شوی دا نظام دی ټول مال دا تا که ځان ټول غوخی غوخی چې کله کله شاعر کیږي تب خلی ونی کیږي چې یو خواخوار او بل بیماری تب هر وخت په تلوارې تب هر وخت په انتظارې لاس په نامه به تابېدارې لکه سم چې قصوروارې روزانه به کې ټیسټونه خالی کې به خپل جیبونه او حقیقت نه چې خبر شي بیا به عمر وړې لاسونه چې خبر شي د دې حاله چې هغه طبیب خو طبیب نه و خو سند د طبیبۍ په دوکان کې اویزانو د حکومت په اسپتال کې ډاکټر شته خو علاج نشته علاج شته خو په کلینیک کې که ډاکټر دې سم پیدا هم کړو خو دوایي ټوله دوکه ده د کمیشنو دوایانې په هر دوکان او په هر سټور کې د هر مریض سره په کور کې نو سره د ډېرو دوایانو چې سمې ډېرې دوکې وخوري بیا مریض به دې وفات شي سره د ډېرو دوایانو چې سمې ډېرې دوکې وخوري بیا مریض به دې وفات شي ته به مرې او نه رغېږې ستا په سر به اسمان نه وي د خپو د لاندې به څه نه وي یو طبیب به راشي تا له وی به خیر دې صبر وکړه دا د پاک الله رضا وه او د ده نیټه پوره وه چې زه په دې خبر یم دې به څنګه خبر نه وي واکمن ټول په دې خبر دي خبر څه چې دا ټول هر څه په اجازت د دوی روان دي موجوده او را روان ټول نسلونه هم تبا کیږي لیونتوب خو ته ډېر ښه دی تش په دې که ته خلاصېږي ته به ښه لیونۍ کیږي لارې ډکې دي د وینو په کوڅو کې توی وینې هر طرف ته یې ته وینې د مړو سرې د ژوندو سپینې بې خبره چې قتلېږم بې مقصده قربانېږم دا په کوم اور کې سوځېږم دا په کوم غم د جړېږم دا د کوم جرم پاداش کې په شته کور بې کوره کېږم نو ته چې سترګې کې روچته ته که لږ هم غیرتمند دي په دې حال کې چې مې وینې څنګه به نسره لمبه کېږي ته به ښه لیونۍ کېږي شوې اګې د پلاشټکو شوې سبزی د پلاشټکو ا چې پیو کې اوبه وي ا خو لا ډېر ښه وي هغه کس خو جنتي وي اوس خو پیو کې شیمپو وي اوس خو پیو کې غوړي وي نو هر طرف ته دي دوکې په هر لورې فریبونه خانان ټول سپین بازان ګرځي د غریبو ډک شلو جیلونه د حرامو بیوپار کیږي په هر څه کاروبار کیږي فرضونه هم خرڅېږي عملونه هم خرڅېږي عزتونه هم خرڅېږي یقینونه هم خرڅېږي پیشې هم ملاویږي انصافونه هم خرڅېږي قسم په خدای چې د ګټرو د غلازتونه هم خرڅېږي د شادي حال ګوتو وخلي پلاونه هم خرڅېږي ځان لږ وخت سین د وخت مړې مخونه هم خرڅېږي ته لږ ځان قیمت ته جوړ کړه فتوې هم ملاویږي جنتونه هم خرڅېږي لږ دې واورې ډېر به واورې مړ اوس خو لا ډېر روغ یې ته به دې نه هم زیاتېږي څنګه چې خبرېږي ته به ښه لیونۍ کېږي او دومره شوی یم بی وسا چې هر چا تر خپله وسا دومره شوی یم بی وسا چې هر چا تر خپله وسا چا یوازې چا په څو کسه یم لوټ کړې ظالمانو سپین لباسه شرمخانو ډاکټرانو قصابانو سم غونډس کې رانه جوړ دی چې د چا خپوله ورځمه لته راکي د بل خپو ته که ډاکټر دی که پولیس دی او که تاجر څوک عام ولس دی که وابډا ده او که ګیستې په هر ځای کې کمې کیس دی په یو داسې معاشره کې چې استادانو نه ګیله طبیبانو نه ګیله د دوستانو نه ګیله رشتهدارانو نه ګیله محافظانو نه ګیله تاجرانو نه ګیله فنکارانو نه ګیله ناظمانو نه ګیله کونسلرانو نه ګیله افسرانو نه ګیله چپړاسیانو نه ګیله مړ ډرایور نه چې خفه کلینډرانو نه ګیله نو چا نمک و تپوسونه زه به نه لیونۍ کیږم بې تپوسه لیونۍ شه زه ورځه پې ازمري شه که نن نه وي نو سبا له زه به هم لیونۍ کیږم بل به هم لیونۍ کیږي بس لټون د مشرۍ لا که دې سترګې غړې نه کې زه حیران چې څنګه حیران یم داسې ته به م حیرانېږي ته به ښه لیونۍ کیږي ته به ښه لیونۍ کیږي